تیر شوی رکوع کې الله تبارک وتعالى يهوديانو ته د عناد او د بغض او د حسد پرې خودلو حکم وکړ او نبی علیه السلام باندې د ایمان وروړلو حکم یې وکړ او دیم ورته وی چې تاسو ته پتم ده چې دی په حق پیغمبر دی تاسو تورات کې تاسو کتابونو کې د هغه ذکر شوی دی د هغه صفت شوی دی دغه رکوع کې خدای ذکر وشو دی بل رکوع شروع شو نو پدې کې الله تبارک وتعالى دغه بنی اسرائیل ته بیا یو حکم کوي اصل کې دی ته زیات تاکید ذکر کوي چې کم چې د نبی علیه السلام مبارک زمانہ کې مشرکان او بت پرس هغه انپړ س کتاب یا سب پویا ډیر نه وده وي او کوم چې په هغه زمانہ کې د نبی علیه السلام سره مدینه منوره کې يهوديانو یا د مدینه منورې نه بهر يهوديانو هغه اهل علم غیبه پویدل او خلق بددی منل مشرکان او نور بددی منل او دیتا دا پتم و چې نبی علیه السلام په حق پیغمبر دی نو الله تعالی دیتا داوي چې ګوره تاسو ایمان راوړې او حق لار او پیژنې نو دی تاسو چې راوړې نو دا نور خلق به وي ګوره دا کم چې علم والا دی غي په سم لار لاړم نو بس موږ مو پسیزو نو تاسو د وجه نه بدانور مشرکان ایمان راوړي نو ځکه بار بار دی ته خبرې کوي نو په دې رکوع کې الله دی ته وایي دی رومبني آیات کې چې هغه نعمتونه یاد کې چې ما په تاسو باندې کړی دي تاسو په پلارانو او تاسو مې په خپل زمانہ کې په ټولو خلکو غوړه کړی وي په خپل زمانہ کې هغه زمانہ کې چې د عیسی علی السلام نه مخکې زمانہ و هغه کې مې غوړه کړی وي او د هغه ورځ نوی او یریږي چې په کومه ورځ باندې بسوک د یو بل په کار ناراضي او نه با د کافر شفاعت قبليږي او نه به د کافر د پاره د مسلمان شفاعت قبليږي او نه به بدله او فدیه د چانه اخیستلی شي چې زدا پیسې والو او نه به د چا مدد کولی شي اسبیسا نو هغه ورځ نو یریږي نو لفظي ترجمه دا بیا تفسیر کو چې یا بنی اسرائیل اے د یعقوب علی السلام اولاد اذکروا یاد کې نعمتي زمان نعمت التي هغه انعمت علیکم چې ما کو پتاسو وانی بشکما فضلتکم فضیلت درک تاسو ته علی العالمین د خپل زمانه په خلقو ښا ځکه د خپل زمانه چې د نبی علیه السلام پر اتک سره هغه د هغه امت په ټولو خلقو بیا غوړه دي ښا ځکه قران کې الله بل ځکه فرمایي چې کنتم خیر امه اخرجت للناس تاسو بهتر په خلقو کې الله نبی علیه السلام امتیانو ته وی ښا واتقوا يريغا يوما ده غرزنا الله تجزي نفس چې بدله ورنه کیو نفس عن نفس دبل نفس شيئا حسزم ولا يقبل منها شفاعه نبا قبول شد دين شفاعت ولا يأخذ نبا خستلش منها دين عدل سبدلا سمعاودا سپیسي ولا هم ينصرون نبا دي مددش دا خو لفظي ترجمه شو تفسیر د آیات دا دي چړومبي آیات کې الله فرمایي هغه نعمت یاد کې چې ما پتا سو باندې وکړو او ما په خپل پتا سو له فضیلت درکړو په ټولو خلکو نه مراد ما ته وی چې د هغه زماني خلک زکات چې د نبی علیه السلام مبارک پر اتک سره مخکې چې څومره افضل امتونه دا غي ټول افضلیت نزيات افضلیت او بهتري ملو شو د نبی علیه السلام امت ته دغه د خاطره اصل کې وجه داوا چې الله نبی علیه السلام مبارک په کل مخلوق کې غوړه پیدا په کل مخلوق کې نو د څه خونه کېږي چې یو کس د غوړې یو دغه تابعداران دي نه غوړې نو ځکه الله ولا امت هم دا څه غوړه ورکا ځکه قران کې الله فرمایي کنتم خیر امه اخرجت للناس نور امتیان د اخر زمانه بیکار دي هر هغه ګناه کوي چې مخکینی امتونو کې چام کړي د نو ټولې دی په جمع کوي خدا د نبی علیہ السلام د خاطر دي د فضیلت ملو دي چونکه هغه الله مخلوق کې غوړه پیدا کړو نو امت مولا د څور ک فضایل ولا ورکړه بیا الله فرمایي دی بل آیات کې چې تاسو د څورزنه او یریږي
چې هلته به یو د بل په کار سړی نه راځي. نو دلته ځان پوی کا قرآن عظیم الشان کی په 40 آیاتونو کې الله دا فرمایلی دي، په 100 آیاتونو کې په 40 کې چې شفاعت با کیږي، سفارش به کیږي د مسلمان چې صرف کلمې ویلي، نور که هر څومره ګناهونه دي شوي د دې شفاعت به کیږي. په 40 آیاتونو کې دا ذکر دي او په نورو ډیرو آیاتونو کې دام ذکر دي چې دا شفاعت به کافر ته فایده نه ورکوي، چې شفاعت کوونکي مسلمان یو چاله چې شفاعت کوي ام مسلمانی نو دا به بیا کار کوي. د ټولو نه لوی شفاعت به زمونږ استاد نبی علیه السلام کوي. شفاعت خو پیژنې کړه، سفارش ته وایي، او دا سفارش د شي دي چې دنیا کې بغیر د دې نه کار نه کیږي او آخرت کې بغیر د دې نه کار نه کیږي، دی باندې کار ښه کیږي. نبی علیه السلام مبارک فرمایي، د صحیح بخاری روایت دی، وی چې د قیامت ورځ شي او الله تبارک وتعالی سره غوسه او داسې غوسه چې داسې به چېرته غوسه شوي مخکې نه به وروستو داسې غوسه شي، نو یې زه به الله تعالی ته سجده وکړم، اوږده سجده، دومره اوږده سجده به یې څومره چې الله وغواړي، او بیا به د الله داسې حمد او ثنا بیان کړم چې اوس راله نه راځي، هغه ټیم کې به راله راځي، دا به بیان کړم. نو الله به راته وایي چې سر دې پورته کا او وغواړه، ته څه غواړې، ستا سوال به قبلیږي. نو یې زه به سر پورته کړم، وی زه به ووایم چې ربه د خلکو سره حساب کتاب وکړه، بیا به د هغې نه پس د شفاعت سوال وکړم، نو بیا به ما ته اجازت وشي چې زه دومره امت شفاعت دی که صحت به راته وښیي چې د دومره وکړه، وی دا عمره به وکړم، وی بیا به زه سجده ولګوم، الله ته به بیا سوال کوم، نو بیا به راته اجازت وشي چې زه د دومره شفاعت وکړه، نو د هغې به اجازت میلو شي، نو د هغې به سفارش وکړم، ابه جهنم نه روځي. 3-4 ځله به وي زه داسې سجده ولګوم الله ته، اوږدې سجدې، او په هغې کې به داسې حمد او ثنا د الله بیان کړم چې اوس راله نه راځي، الله به راته زړه کې چې زه به بیانوم، تر دې پورې چې ټول امتیان به څومره چې په جهنم کې وي ابه د جهنم نه راوباسم، صرف هغه خلک به پاتې شي چې کوم الله بارک د الله د هغې باره کې دا فیصله کړې چې دی به نه روځي چې کافر دي، هغه څه دي؟ کافر دي. او بل حدیث مبارک کې فرمایي چې شفاعت لاهل الکبائر من امتی، زما سفارش او شفاعت د امت زما هغه خلکو د پاره چانه چې غټ ګناهونه شوي. او بل روایت د صحیح بخاری کې راځي چې چا په اخلاص سره دا کلمه ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغه د پاره زما شفاعت دی. و دې ځای کې یو خبره کوم چې جهنم ته لاړ شي نو بیا داسې ډېر خوند نه کوي چې جنت ته بیا لاړ شي، صحیح ده، بیا هم ښه ده، ځکه د مؤمن لپاره جنت شته خامخا، چې چا په حقه دا کلمه ویلي او په دې کلمې سره دنیا نه تلي، که دا هر څومره بدي یو ټیم به دې جنت ته ځي، اگر که جهنم ته لاړ شي، خو خوند خو هغه نه کوي که نه، خوند خو هغه کوي چې د جهنم هم نه ویني، په خوب کې مو لاړ شي جنت ته، الله دې همدغه نصیب کړي. نو ګوره د نبي علیه السلام شفاعت به څو قسمه وي، یو به دا قسم وي چې د هغه د امت نه به 80,000 کسان او هر یو زر به د ځان سره 80,000 بوځي، دا به بې حسابه بې کتابه جنت ته د نبي علیه السلام په شفاعت ځي. نو هغې کې خو خیر مشکله ده که موږ تاسو راشو، ځکه چې ډېر لوی خلک تیر شوي دي، صحابه دي، تابعین دي، امت کې لوی لوی. او بل به داسې وي دا موږ دعا کوو که نه یا الله آسان حساب را سره وکړي، دعا کې داسې وایو که نه، د بعضې خلکو بړه کې دام راځي چې داسې دعا کوو چې خدای بې حسابه مې بوځي، نو هغه بې حسابه کې هم موږ الله راوستی شي، خو هغه موږ پکې ځکه مشکل و چې ډېر لوی خلک مخکې موږ نه تېر شوي، نو موږ یا الله آسان حساب را سره وکړي. نو آسان حساب دا دی چې الله درته صرف دا وایي چې زما بنده دا دي کړي دا دي کړي دا دي کړي، خو زه به څو مې بخلي جنت ته ځه، داسې دې ته آسان حساب. او یو داسې حساب دی چې دا دې ولې کړی دی دا دې ولې کړی دا دې نه دې الله وساتي، ځکه نبي علیه السلام فرمایي من نوقش فی العذاب عذب، چا سره چې تپوس دی وشو په عذاب کې چې دا دې ولې کړی به ده ته به عذاب ملاوي. عائشہ رضی الله عنها ورته د الله رسول صلی الله علیه وسلم ولې الله چې قرآن کې ویلي چې فسوف یحاسب حسابا یسیرا، موږ به دې سره آسان حساب وکړو،
نبی علیہ السلام ورته دا خو صرف پیش کېدل دي داسې به ووایي چې زما بنده دا دي کړي دا دي کړي دا دي کړي او زه بس معاف مې کړې زه جنت ته وي هغه دا دي نو دا اسان حساب دی او سخت حساب دا دی چې نه تپوس وکړي چې دا دې ولې کړي د ولې جواب چا سره شته چا سره هم نشته نو دویم نمبر شفاعت به د نبی علیہ السلام داسې چې اسان حساب به وشي دریم نمبر به دا وي چې جهنمیان به د جهنم نه روباسي څلورم نمبر به دا وي چې کم خلک جنت ته تلي چې د هغې درجات بلند شي ته چې ورته پروموشن وی چې اوچت شي داسې د هغې دپاره به هم شفاعت کوي او پنځم نمبر به د ټول محشر والاو دپاره شفاعت کوي چې کافرو ته به هم فایده رسي او هغه شفاعت د مخکې مې چې حدیث کې درته ووایي چې الله به حساب نه کوي او سخت به غصه شوي نو نبی علیہ السلام به شفاعتو کې حساب به الله شروع کی نو عارضی طور باندې به کافر تم فایده ملو شي عارضی بیا خو باقي جهنم ته ځي نو دا اقسام د شفاعت د نبی علیہ السلام دي او بل حدیث مبارک کې دسم فرمایي صحیح مسلم کې روایت دی چې نبی علیہ السلام مبارک یو موقع باندې ناستو د ابراهیم علیہ السلام هغه دعا ورته یاد شو چې قرآن کې الله ذکر کړی دي چې رب انهن اضللن کثیرا یا الله دې بوتان خو ډېر خلک ګمراهان کړل وی دا ورته یاد شو بیا ورته د عیسی علیہ السلام دعا یاد شوه چې هغې کې دا دي چې ان تعذبهم فانهم عبادک که ته دې عذاب ورکې نو دا ستا بندګان دي او که عذاب نه ورکې نو ته بې حده مهربان او بخونکي دا ورته یاد شو خپل امت ورته یاد شو وی لاسونه یې پورته کړلو وی چې خدای زما امت یا الله زما امت وی ډېر زیات یې وجړل ډېر یې وجړل نو الله تعالی جبریل علیہ السلام ته وی چې ورشه زما نبی علیہ السلام مبارک نه تپوس وکړه چې ولې جاړي الله ته خو پته وه خو چې هغه د نبی علیہ السلام د خولې نه اورېدل غوښتل جبریل علیہ السلام چې راغی وی ستا رب سلام وی په تا باندې او وایي چې ته ولې جاړې نو هغه وایي چې د امت غم دی را سره د امت را سره غم دی نو نبی علیہ السلام مبارک ته جبریل علیہ السلام وی زه ځم الله ته دا سوال جواب کوم چې هغه لاړه الله ته دا سوال جواب وکړه الله ورته لاړ شه ورته وایه چې مونږ به د امت باره کې تا غمجن نه کړو تا به راضي کړو تا به څه کړو او الله ورته قرآن کې ویلي چې ولسوف یعطیک ربک فترضى درته چې ستا رب به تاله دومره څه درکړي چې تا به راضي کړي تا به دې کې موږ څه نه کړو غمجن نه کړو نو دغه رنګې د نبی علیہ السلام مبارک دا شفاعت حق دی او دا به کېږي او بل حدیث شریف دی چې نبی علیہ السلام فرمایي دا هم د صحیح بخاري روایت دی دې ته لږ غوږ کېدی چې دا څوک کوي دا عمل د نبی علیہ السلام شفاعت به د خامخا ملاویږي نبی علیہ السلام فرمایي صحیح بخاري روایت دی څوک چې مؤذن اذان ته غوږ کېدي د اذان چې کوي دې ته غوږ کېدي او هغه چې کوم کلمې وایي دې هم وایي لکه هغه وي الله اکبر الله اکبر تم وي الله اکبر الله اکبر هغه یشهد ان لا اله الا الله تم یشهد ان لا اله الا الله او چې هغه وي حي على الصلاه تو لا حول ولا قوه الا بالله او چې بیا هغه وي حي على الفلاح تو لا حول ولا قوه الا بالله وی چې دا چا وی نبی علیہ السلام فرمایي دې ته د اذان جواب وي څه ورته وي وی چې دا چا وی او د دې نه پسې بیا د اذان نه پسې وي په ما درود وي ځکه وی چې په ما یو ځل درود وي نو دته لس رحمتونه پې راځرېږي لس ګناهونه یې معاف کېږي لس درجات یې بلندېږي نو چې چا اذان دا جواب هم ورکړه او بیا په هغې نه پس په ما درود وي او بیا دغه دعا وکړله اللهم رب هذه الدعوة التامه هغې کې یو سوال دی د نبي علیه السلام دپاره چې الله دله وسیله او مقام محمود ورکړي وی هغې کې د وسیله نوم یو خاص مقام دی چې کل مخلوق کې به الله یو کس ته ورکوي نو نبی علیه السلام فرمایي چې دقه مقام زه امید ساتم چې الله به دا مال راکوي او دا یقیني خبره چې الله غله ورکړی دی نو چې چا د اذان نه پس درود او ما ته دغه وسیلې سوال وکړو نو حلت له شفاعتي د شفاعت په ما واجب شو خامخا د څه کوم شفاعت کوم نو اذان چې کله امام دغه کوي دا مؤذن اذان کوي نو ته چې کوم جماعت سره نږدې بس جواب ورکوه او بیا چې کله اذان وشي نو درود شریف وایه او دغه دعا وایه دغه دعا زده که اسانه دعا ده نو دا فایده ده خو که په لوسپیکر وي او کوم داسې وی لکه اوس یو کس اذان کوي نو که په لوسپیکر وي نو هم صحیح ده ثابته ده یو ځل درود شریف پکار او که نه په لوسپیکر نه وي نو پټ دی وي یا د اذان نه وروستو چې دی دعا اذان ختم کی نو ځان سره دی پټ وي دعا دې هم پټه وي
او یا دې په لوسپیکر ووایي دواړه کاره ټیک دي ښه که په ښکاره ووایي نو د هغې فایده به دی چې نور خلک به هم زده کړي درود به هم زده کړي خلکو ته به یاد هم شي او دعا به هم زده کړي او که په ښکاره فرض که نه وایي پټې وایي نو دواړه طریقې صحیح دي خو فایده یې ډېره زیاته ده د نبي علیه السلام شفاعت پې څه کېږي واجبېږي لازمیږي او یو بل حدیث هم دی چې نبی علیه السلام فرمایي من زار قبري وجبت له شفاعتي څوک چې زما قبر له راغی نو د ده شفاعت په ما واجب شو الله دې بوزي خو تلي والله دې بیا بوزي او دا څوک چې نی تلي دي دې الله بوزي او دا څوک چې تلي دي د الله نور هم ډېر بوزي او چې زه پکې راشم کنه ها نو نبی علیه السلام هم شفاعت کوي فرشتي هم شفاعت کوي او قرآن کې الله فرمایي ولا يشفعون الا لمن ارتضى دی به د هغه چا شفاعت کوي چې چا ناراضي شي او فرشتي چا ناراضي وي نیکانو نه دغه رنګې علما به عمل هغې به هم شفاعت کوي حافظان د قرآن چې عملي پې وي هغې به هم د لسو کسانو شفاعت کوي شهیدان به هم د یو کسانو شفاعت کوي بلکې دې پورې راځي نبي علیه السلام مبارک فرمایي چې زما په امت کې به خلک قسمه قسم طریقې سره شفاعت کوي بعضې امتیان به زما داسې چې د یو ثابت قبیلې به شفاعت وکړي بعضې به داسې چې د ثابت غټې ډلې به وکړي او بعضې به داسې د یو ثابت خاندان به وکړي بعضې به پکې داسې وي چې د یو کس شفاعت به وکړي او داسې هم پکې وي چې زموږ امت کې داسې یو قسم شته چې هغه به بنو تمیم په عربو کې یو قبیله وه چې بنو تمیم په عربو کې یو قبیله ده د دې قبیلې برابر د خلکو به شفاعت وکړي او جهنم نه به یې راوباسي نو بیا وروسته محدثین کرام ویلي چې دا څوک دي نو بعضې وی دا اویس قرني رحمت الله علیه دی چې په تابعینو کې افضل دی او بعضې وی دا عثمان غني رضی الله عنه دی نو دیو هم کوي شفاعت او دیم فرمایلی دی نبی علیه السلام عائشہ رضی الله عنها روایت کې صحیح بخاری روایت دی چې نبی علیه السلام مبارک ندی تپوس کو چې د الله رسول که د چا یو نابالغ ماشوم مړ شي نو د ده ته څه فایده ده نبی علیه السلام مبارک ورته وي چې د چا یو نابالغ ماشوم مړ شي نو دا به د شفاعت کوي او نه وي که دوه مړ شي ولې دوه یاد کړل وي که دوه مړ شي نو شفاعت به یې کوي هغې ورته د الله رسوله که یو د چا مړ شي وي که یو د چا مړ شي نو هم به شفاعت کوي نو د هغې خو خپله بچي نو د عایشې رضی الله عنها نو هغې سره خو خپل غم هم و هغې وي د الله رسوله که د چا بچي اډو وینه او یا مړه نه شي نو د هغه به څوک شفاعت کوي نو نبی علیه السلام مبارک ورته ووایي که د چا بچي مړه نه شي یا وي یا نه وي نو د هغې دپاره زه یم ځکه زه چې د دنیا نه تللی یم نو دا د ټولو نه غټ غم دی زما د امتیانو دپاره چې زه ترې جدا شوی نو دا هم غم دی که نه هغه د ماشوم به د مور پلار شفاعت ځکه کوي چې د ماشوم په وفات سره مور پلار ډېر خفه کېږي که نه نو غم وي د هغې په وجه چې صبر وکړي نو وي دغه رنګې دا زما جدایي هم د امت دپاره ډېر غم دی نو چې د چا دغه نشته نو د هغې دپاره زه یم اوس به ټول خوشحاله شوي ښه انشاءالله نو دا شته خو ما تاسو ته یو خبر وکړه به یې روی نه جهنم ته لاړ شي نو بیا ګورې مزه نشته ښه مزه خوند په هغې کې دی چې ته جهنم عذاب ونه ویني او ونه سکې او جنت ته لاړ شي الله دې دغه نصیب کړي نو الله دې هغه شفاعت د نبی علیه السلام نصیب کړي چې په جنت کې د درجې د بلندولو دپاره او چې نه جهنم کې ته کباب شو بیا روزي نو بس زه بیا هم هغه د کافر نه خو ښه وي خو د مسلمان سره مناسب نه دي ښه نو الله فرمایي یا بني اسرائیل ای بني اسرائیلو اذکروا یاد کې نعمتي زما نعمت التي هغه انعمتو چې ما انعام کو علیکم پتا سو باندې وانی بشکما فضلتکما فضیلت درک تاسو ته غوړه مې کړې تاسو علی العالمین د خپل زمانه په مخلوقاتو واتقوا یریږي یوما د هغې ورځې نه لا تجزي چې بدله به نه ورکوي فایده به نه ورکوي نفس یو نفس عن نفس د بل نفس نه دینه کافر نفس مراد دی ښه ځکه یهودیان خو کافر وکنه نو کافر به یو بل ته فایده نشي ورکولی مسلمان به ورکولی شي دا دومره ګڼ شمېره حدیث مې چې درته وي شهیدانو علما به عمل او حافظان به عمل او نبی علیه السلام مبارک او فرشتي دا ټول به فایده ورکوي که نه لا تجزي بدله به نه ورکوي فایده به نه ورکوي او په کار به نه راځي نفس یو نفس عن نفس دبل نفس نا شيئا د هیڅ زمام ولا يقبلون بشي قبل ول منها د دې کافر نفسنا شفاعت سفارش ولا يؤخذ نبا خستلش منها د دین عدلنا سبدلا سمعاوز او سفديا
ولا هم ينصرون نبد دی مدد کولی شي. نو د قیامت پر ورځ به الله وي کافر ته وي چې دا نن عذاب ویني بیا به وایي چې اوره به وینم وي که چېرې د ځمکې د ډکوالي په اندازه دا ځمکه چې څومره ده که دا ټوله ځمکه ډکه شي او تا ته دومره سره میلو شي نو به ته ماله راکې نن که زه تا ته وایم چې د عذابه دې بچ کوم دا راکړه نو را به کړي به وایي چې اوره به بلکل که ما سره وي اوس به مې درکړې وي خو چې د دې عذابه بچ شوی وي نو الله به ورته وایي چې ما خو تا نه د دې نه وړه خبره غوښتې وه هغه دا چې په ما ایمان درکړه چې مسلمان شه نو هغه خو د دې نه ډېره کمه وه د سرو سپینو د ډکوالي د ځمکې په اندازه دې نه خو ډېره کمه وه ادې ولې نه کوله چې اوس دا وایي ولته به چا سره دا وینو نو ښه یا بنی اسرائیل بنی اسرائیل اذکروا یاد کیا نعمتی زما نعمت التي هغه انعمت چې ما وکم علیکم پتاسو باندې وانی بشک ما فضلتکم غوړه کړې تاسو فضیلت مې درکړه تاسو ته علی العالمین د خپل زمانه په مخلوقاتو واتقوا یریږي یوما د هغه ورځ نه لا تجزی فیده بنور کوي بدله بنور کوي په کار بن راځي درې وانه ترجمه صحیح دي نفس یو نفس عن نفس د بل نفس نشین سسیزم کافر مومن نفس د کافر نفس د بسنه شي اخوا کولی ولا يقبلون بش قبل ول من هذا دي مسلمان نفسنا د کافر نفس د پارا شفاعت تزفارش ولا يخذون بش خستلی من هذا دینا عدل سبدلا ولا هم ينصرون مدد مدد کولی شي صدق الله تیری شوی رکوع کې الله تبارک وتعالى يهوديانو ته د عناد او د بغض او د حسد پر خودلو حکم وکړ او نبی علیه السلام باندې د ایمان وروړلو حکم یې وکړ او دیم ورته وایي چې تاسو ته پتم ده چې دی په حق پیغمبر دی ستاسو تورات کې ستاسو کتابونو کې د هغه ذکر شوی دی د هغه صفت شوی دی دغه رکوع کې خدا هغې ذکر وشو دی بله رکوع شروع شو نو په دې کې الله تبارک وتعالی دغه بني اسرائیلو ته بیا یو حکم کوي اصل کې دی ته زیات